د هندوستان په ستر ممبئی ښار کې بیړنی حالت اعلان شوی دی. یوې جهادي ډلې په ممبئی کې د پراخو بریدونو ګواښ کړی دی. بلخوا ملګرو ملتونو له پاکستان غوښتي چې د افغان کډوالو ایستلو پر ځای دی په کونړ کې د زلزله ځپلو مرسته وکړي. سلامونه سړی مشه، وخت مو په خیر. پام وکړئ د یاران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې تازه او مهمو خبرونو ته. د هندوستان د ممبئی ښار پولیسو او امنیتي ادارو د ترهګریزو بریدونو له ګواښونو ترلاسه کولو وروسته د جمعې په ورځ بیړنی حالت اعلان کړی دی. دوی وایي دغه ګواښونه د ټرافیکي پولیسو په رسمي واټساپ شمیره ترلاسه شوي او ویل شوي دي چې 34 بریدګر د 400 کیلوګرامه چاودیدونکو موادو سره د سترو بریدونو پلان لري. پیغام استونکي ځان د لشکرې جهادي ډلې غړی معرفي کړی او ویلي دي چې 14 پاکستاني وسلوال هندوستان ته داخل شوي دي او د برید لپاره چمتو دي. د پولیسو چارواکو ویلي دي چې د ایالت په کچه امنیتي تدابیر سخت شوي دي او د ترهګرۍ ضد څانګې په ګډون ټولو امنیتي ادارو د یادې موضوع په اړه پلټنې پیل کړي دي. او وروستی خبر دا چې ملګرو ملتونو له پاکستان غوښتي چې د افغان کډوالو ایستلو پر ځای د په کونړ کې د زلزله ځپلو لاسنیوی وکړي. د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو شورا ځانګړي راپور ورکوونکي له پاکستان غوښتنه کړې ده چې د افغان کډوالو د جبري ایستلو پر ځای د کونړ او ننګرهار له زلزله ځپلو سره مرسته وکړي. ریچارډ بینټ په خپله ایکس پاڼه لیکلي پاکستان باید د افغان کډوالو د ایستلو لړۍ ودروي او پر ځای د کونړ او ننګرهار له زلزله ځپلو سره د مرستو پر رسولو تمرکز وکړي. نوموړي په کونړ کې د ژغورندوی او بشري مرستو رسونکو کار ستایلی او زیانمنو ته د مرستو او ژر رسیدنې غوښتنه کړې ده. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقوقو ځانګړي راپور ورکوونکي ویلي د افغانستان په ختیځ کې مرګونې زلزلې ته په کتو له پاکستان څخه غواړم چې لږ تر لږه د له دغه هېواده د افغان کډوالو جبري ستنولو پروسه وځنډوي او په دې سیمه کې د بشري مرستو ته پام وکړي. دا به یو انساني چلند وي او په اوسنیو شرایطو کې د یوه بیړني لومړیتوب هم دی. په زلزله ځپلو سیمو کې د لومړنیو مرستندویه ټیمونو کړنې د ستاینې وړ دي.